Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. None topic the first year of biology today classification of bacteria on the basis of flagella. The flagella mungalo division چې bacteria به کوم اوږد thread like structure هغه موږ flagella وایو. Clear لکه suppose دا موږ bacteria ده او پسې دا کوم داسې this is called flagella. Flagella موږ جمع ده او flagellum singular ده. نو د flagella په بنیاد باندې موږ bacteria اوس تقسیمو. نو ګورئ د flagella په بنیاد باندې موږ 5 قسم bacteria دي. 1 2 3 4 5. اوس ګورئ دا څنګه داسې بکټیریا چې په هغه پسې سره فلیجیلا نه وي لکه ګوره دا بکټیریا ده د پسې سره فلیجیلا شته دی نو چې د پسې فلیجیلا نه داسې بکټیریا ته مونږ اټریکس وایو اټریکس دا خو اسانه خبره ده داسې بکټیریا چې په هغې پسې فلیجیلا د سره نه وي نو هغه ته مونږ اټریکس وایو او بیا داسې بکټیریا چې په هغه پسې په یو سایډ باندې یوه فلیجیلا وي ګوره دا بکټیریا ده په دې یو سایډ باندې یوه فلیجیلا ده this is called monotrichous Mono means egg. نو په دې بکټیریا پسې یوه فلیجیلا ده کلیر بیا داسې بکټیریا چې په هغه پسې په یو سایډ باندې دی نو زیات فلیجیلا وي لکه دا په یو سایډ دی نو زیات 1 2 3 4 ډېر کېدی شي نو داسې بکټیریا ته موږ وایو لوفوټریکس بیا داسې بکټیریا چې د هغې په دواړو سایډونو باندې مور دین ون فلیجیلا وي لکه په دې سایډ هم فلیجیلا دي بنچ یو ګوچه پرته ده 1 2 3 ډېر شي او په دې طرف 1 2 3 سي نو په دواړو سایډونو دې ته موږ وایو امپیټریکس داسې بکټیریا ته موږ امپیټریکس وایو چې په دواړو سایډونو باندې د یوې نه زیات فلیجیل پراته دي دلته او دلته ټول سرفیس باندې فلیجیل وي په هر طرف باندې فلیجیل موجود وي نو داسې بکټیریا ته موږ وایو فریټریکس بکټیریا ها نو اوس د اټریکس مثال زموږ سره د کورینیبیکټیریم ډیپتیری ټیک شو دا داسې بکټیریا ده چې په ده پسې سره فلیجیل نشته دی او د مونوټریکس مثال زموږ سره دی ویبرو کالري داسې بکټیریا ده چې د هغې په یو سایډ باندې یوه فلیجیلا وي او د لوپوټریکس مثال زموږ سره دی سوډومونس ده چې د په یو سایډ باندې د یو نه زیات فلیجیلا وي او بیا د امپیټریکس داسې مثال زموږ سره دی روډوسپیریلیم ربرم داسې بکټیریا ده چې په دې باندې په دواړو سایډونو باندې د یو نه زیات فلیجیلا موجود دي او په اخره کې فریټریکس داسې بکټیریا ده چې د په ټول جسم باندې د فلیجیلا نو هغه زموږ سره بیسیلس دی نو دا شارټ ټاپک چې تاسو په دې پوه شوي لکه د فلیجیلا په بنیاد باندې موږ ټولې بکټیریا په دې 5 ګروپونو کې تقسیمولی شو کلیر نو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک پوه شوي انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ